مننه ګرانو همکارانو، تاسو هم ستړي مشي او سحر مو په خیر. قدرمن لیدونکو، خراغ لسکاري راپور برخه ته هیلمن ما چنن ورځ په خیر او په خوشحالي سره پای ته ورسوي او په خندا باندې. خاري راپور برخه ده، تاسو پوهیږئ چې دا کارتن می څنګه جکو دي سواله دانه کې مو چودا د دې لپاره چې په خار کې بلا بلا زینو کې بلا بلا د سرک پر غاړه و تاسو دا سواله دانه لیدلی وي. شپوږی د سل لپاره جوړ شوې دي، دا منګو تاسو لپاره جوړ شوې دي، دا د لپاره جوړ شوې دي چې کوبسکو انرژیسکو یا کد سګریټو ډبې وي یا یو بل شي وي یا ک بار مصرفه سیزونو کې ډوډۍ خورو هغه کاغذ یا هغه کثافات باید دی کې واچو. دا څه باید ونه کو چې د دې څلور خو ته وګورځو او د دې نه باید ګټه وانه خلو. دا منګو تاسو ته جوړ شوې دي، هر یو باید منګو تاسو یو خاروالی کسو سی ګترسو ټولنه مو د سمسورتیا په لور باندې لاړ شي او ترڅو د ناروغۍ نه لري ووسیږو. ځینې کسان په زیاد دي چې دي کې بس د انرژي د اوبو بوتلونه واچي په دې کې د کور اشغال هم چوي. کثافات به کې هم چوي چې دا غوته نه دي جوړ شوی، ځکه چې هغه زبلادانه جدا دي او دا جدا دي. باید دې نه موږ تاسو ګټه واخلو چې دا موږ تاسو لپاره جوړ شوی دي، په دې باندې مصرف شوی دی، دا موږ تاسو د بیت المال د پیسو نه جوړ شوی دي او دا د اندې لپاره جوړ شوی دي ترڅو موږ تاسو ټولنه د هرې ناروغۍ نه او د دې پڅنګ کې د سمسورتیا په لور باندې لاړ شي. راځي چې کابل خاروان، کابل خاریان د دې په اړه باندې څه وي، داغو نظرونه به تاسو سره شریک کړم او په دې هیله باندې چې دې نه سمه ګټه واخلي. والا دیگه ما از مردم همین تقاضا رو داریم که آشغال کلان رو نندازن، همین خرد و ریزه رو بندازن دیگه. ما هم بطه کدی مردم یکم چی هستیم دیگه. بطنگ هستیم؟ بله ها. زیاد استفاده درست نمی کنم. بله ها، زیاد استفاده درست هم نمی کنم. یکی دیگه میارم مرشاندیم باز یا دوزدی میکنن دیگه، هم میکنن دیگه باز. این کار خوب نیست. اما باز کساست در پالی زبالدانی ببینی بوتل پیپسی مندازه او مندازه اما در زبالدانی نمندازه. او مردم چی توصیه داری؟ چی خواست داری از ما؟ میخواست داریم ازشان که در روی زمین نندازن همی دولار که شاروالی کابل که جور کرده همی رو باید داخل زباله بندازن در روی زمین چهار مردار نکنن. ځینې کسان دي دي زبالدانۍ نه سمه استفاده نه کوي، ګټه ترې نه اخلي، ځکه دا موږ تاسو لپاره جوړ شوي دي که نه. تقریبا څه کم او زیات که موږ او تاسو وګورو ډېر زیات نفوس په کابل کې دی که نه، د ټولو ولایتونو همدلته راغلي دي. که داسې هر وګړی حساب کو یو یو اوبو بوتل کې یا انرژي چې په سرکو باندې وغورځو نو ته باور وکړه چې د ښار نه به څه شی جوړ شي. دې زبالدانۍ نه سمه استفاده نه کوي او په ځای د دې چې پکې د اوبو بوتل واچي، انرژي بوتل واچي، پکې د کور کثافات هم چې یو ځینې بیا د دې په څنګ کې شیان اچوي، هغو نه دې پوښتنه څه ده؟ ډېره ښه پوښتنه وکړله. ګوره، زمونږ د ښار کې نفوس ماشاءالله ډېر ده، بیخي دغه زبلدانۍ چې دي دا باید خلک د وړو شیانو لپاره استفاده کړي، او کله ورته همدا کور کثافات راوړي یا په دغه یا شوي هغو لپاره شاروالۍ دی ته غټې زبلدانۍ برابرې کړې دي، دوی باید هغو نه استفاده وکړي. نو ما دا ځوانانو ته دا پیغام ده، کورنۍ ته دا پیغام ده چې د ښار پاکوالي کې د دولت سره صحیح موسی او برق ورته واخلي، ونډه ورته ولري، او دوه کثافاتانۍ نه تل کم تجداد دوته اماده شوي دي، او د دوی لپاره دي هغه کثافات باید په دوی کې واچوي. غوښتنه مې ځوانانو ته دا ده، بس باید چې غټ شي، غټې کثافاتانۍ موږ لرو په دې لار کې پرتي، باید غټ شي، غټه خلطه باید هغې ته ورته، د اوبو بوتلې داسې سګرټ دانې سګرټ یا ډبې داسې انرژي چې شي باید هغه په دې کې خوندي وساتو چې خلک راشي هغه جکي او څه لار هم صفا سرک هم صفا شي. د دې نه باید داسې ګټه واخلو لکه څنګه چې راځي چې نظافت جز د ایمان دی او نظافت د ایمان یوه برخه ده. نو ټولو شهروندانو ته اول موږ تاسو ته ټولو ته پکار دا ده چې موږ تاسو مثلا شی خورو یا څه شی نه استفاده کوو، هغه کاغذ باید په دغه کثافاتدانۍ کې واچوو او په لارو کې کوڅو کې باید ونه اچوو تر څو لارې کوڅې پاکې وي، ځکه که چېرته موږ تاسو دغه په لارو کوڅو کې واچوو د دې نه مرضونه قسم قسم مرضونه پیدا کیږي او بیرته موږ تاسو ته یو ضرر رسوي، یعنی نقصان رسوي او دوچار دی ډیره مشکلات موږ تاسو کې یو کچیر ته موږ دا تاسو ته شای چې استفاده کوو بیرته اسغلدانی ته چاو موږ تاسو دې غ مریضینه او دې چټلینه دې کې صفات دې نه ارشنه بخلاص او دې ټول شهروندانو دې کابل نه دې ټول افغانستان دو خلکو نه دا وختنه د لکه په نور ممالکو کې خارج ممالکو کې مثلا یو عادي بسکوټ یا یو پاپړ یا یو بل شی یو سنگریټ مثلا هغه ډیر په هغه باندې چې وڅ کوي او الیا استفاده کې یو شی وخوري هغه په ډېر هغه باندې وړي کثافاتدانۍ ته اچوي. همداسې نه کوي مثلا که په افغانستان کې
مثلا بسکوټ یا کیلی پوست یا بل شی دغه خوړل مثلا پام لار کې واچوي نو ټول شهراندار نه دغه غوښتنه ده چې هر شی چې مونږ تاسو خوراکي شاین لکه نور دغه استفاده کوو هغه کې سپادانه ته بیرته واچوو.